السلام علیکم ګرانو کتونکو مینوالو یارانو دوستانو مسافرونو دلشاد خاکسار تاسو ته د اورمر نیوز افیشل لمخه مخاطب دی جنگیر آباد کې ولاړ یو په جنگیر آباد کې چې کوم الحاج پلازا ده او په هغه الحاج پلازې کې چې کوم سعودي عرب ته کوم خلک ځي خاص کر سعودي عرب ته او په هغې کې د دوی نه فنګر پرنټ کوي نو دلته کې ما باندې زما د کلی نوید علی برکی او رفاقت صاحب انتهایي ډیر زور راوړو چې تاسو دلته له ځان راورسوئ. دلته کې د سوات منګورې د انګا د بنګا خلک راغلی دي او دوی دلته کې درېیمه ورځ ده چې ډېره دي او بیا داسې کسان راغلي دي چې هغوی ځان سره صرف هغه خرچه راوړي ده نو په درې ورځو کې خو هغوی هغه خرچه خپله وخوړه. باقي چې دلته کې کومه مسائل په پیسو باندې حل کیږي هغه خواران غریبانان چې کوم دی هغه د پیسو دپاره بیا څوکي د دغه لږ د وینا مطابق که چېرته دلته کې سیستم خراب دی او دا انسانان لکه د ځناورو غوندې په دې روډ باندې دلته کې ولاړ دي او سروالي بروالي ګرځي کله یو سر ته ګوري او کله بل سر ته ګوري. ولې زمونږ په دې پاکستان کې غمخوار نشته؟ د څه خبرې مینې دی؟ د څه خبرې ایم پی ای دی؟ د څه خبرې وزیر دی؟ د څه خبرې ګورنر دی؟ د څه خبرې حکمران دی چې عوام په پاکستان کې داسې خوار او ذلیله په روډونو باندې ګرځي لکه دا خلک چې دي؟ اوس زه تاسو ته د دې خلکو زباني خبره اورم که بیا چرته د دغه ملګري بکولې په سعودي عرب کې سیستم خراب دی نو بیا وزیر خارجه د څه خبرې دی کوي؟ السلام علیکم. السلام علیکم سر جی. موږ پرون راغلی پرون ټوله ورځ موږ د سار نه 7 بجې راغلی او 7 بجو نه پس تقریبا کم ځای نه راغلی موږ مردان راغلی زما ملګری هغه دیر نه راغلی هغه ما سره شپېله ما دغه ته بوتو کور ته ځان سره هلته موږ شپه تېره کړه سار وختي 7 بجې موږ بیا راغلی پرون موږ ټوله ورځ خوړلې ده موږ نه پیسې هم جمع شوې پینګرو ته موږ رسېدلي پینګرو کې موږ دلته ماښام وویل چې ماښام یې موږ ته وویل تاسو ځئ. ولې څه مسله ده؟ مسله دا ده چې پینګرې هغه ځینه نه لګي او سعودي عرب نه سیستم خراب دی نو سعودي عرب نه سیستم خراب دی موږ ته بیا هغه ټایم کې سار کې ویلې او موږ به تللی وی خپلو کورونو ته همځان رسولې موږ ته اوس دا دی دوباره وویل چې یار تاسو د پیر په ورځ راشئ د پیر په ورځ موږ ولې راشو؟ وایي سر جی سیستم خراب دی خو زه دا خبره دې ته کوم چې سیستم خراب دی درېیمه ورځ د څلورمه ورځ د خلک ځي راځي دلته چا سره زو روپۍ دي مثال خبره جب کې هغه صرف دغه وکړي چې صرف هغه ځان نه پېژد دغه ځای کې روټۍ او دغه د لوګان د والي دغه وخوري او بیا ناسي پانار اوس ما سره یو میړه شو قسم مې راته وخوړو جړلې وایي بېخي راسه څه درک نه لګي چې بند دی خراب دی خو بند دی که د خلکو تمه به غوسه شي ټوکنې دي موږ له نه راکړي ټوکنې دي بندې کې کسانو د دې سیستم خراب دی نو څوک به هم نه راځي. دلته ټوکنې هم شو کړي تقریبا د 1000 نه اړولي دي پرونی هم دغه پاتې دي او نن بیا د 1000 نه اړولي. زه دا حیران یم حکومتي چارواکي چې کوم دي هغه په یو بل باندې د الزامونو لګولو دپاره هغه ناست دي هغه ځای کې دا د پی ټی آی والا دی دا د پی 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 والا دی دا د این پی والا دی دا د مسلم لیگ والا دی دا د جمعیت والا دی دا د جماعت اسلامي والا دی. زه پکې یو داسې مسلمان ګورم چې دا وایي چې زه پاکستاني یم چې تاسو ټول د پاټو والی پاکستاني څه شو او بیا د دې پاکستان دا کم د خوار ولس چې دی بیا د دې غمخوار څه شو تاسو څه وایي؟ زه دا خبره کوم چې پرون سهار موږ راغلي یو په 15 بجې دلته رسېدلي یو او دلته په دې خاورو کې ورته پراته یو ورور مطلب دی چې تپوس وکړو وایي چې دغه خراب شو نن سیستم خراب شو نن دا چل دی دا هغه چل دی دا ټول دا خرڅه خلک راغلی دی وروره د چا د ډوډۍ درک نه لګي غریبواله دی وروره خو دلته مطلب دی چې پیاله څوک ځانله نه شي اخیستی او دوی ورو سره دا قصې کوي نو اخر زمونږ ته بو څوک دی مونږ ته دی سړی پاکستان نه لري او ملک سیستم ټیک ته صرف اور صرف چې کوم دی دلته په پاکستان کې دا غولي بهر هر یو ځای کې سیستم ټیک ته کوم ځای کې و سیستم خرابې سی وا د پاکستان نه دا دون عوام ذلیل کیږي صرف اور ذلیل کیږي. سلام علیکم صاحب شکریا دا کوم چې دا سوال زمونږ سب د عوام ته پوسو کو نور په خوده مې قسم کده یو کس د عوام ته پوس کوي که زما یې مینه ده که زما وزیر اعلی ده که زما ایم پی ای ده په یو بل نظامونه لګوي هغه پلان کوي داسې کار کوي پلان کوي داسې کار کوو دې جوړې ته ګوره دې عوام له لوکو ته تاسو ورکوي ته وایي په مین چټي روډ باندې په دې مین چټي روډ باندې نن سبا په لاس کې میډیا ده په جیب کې میډیا ده په ګاډي کې میډیا ده هر چا سره میډیا ده لکه په دې باندې داسې چرته په دغه دا کم دا دلالان میډیا زه دوی ته دلالان ویم دا میډیا والا نه دي دا دلالان دي او دا بړواګان دي دا په پیسو باندې پوه شوې دا ټول بړواګان دي په پیسو باندې چې کوم دی پیسې ولې ورکوه
دی خرم صفت کوي دی سپین م دی وی خوزارنده ما چې په جنگیر آباد غونته په چټی روډ باندې او بیا دی عوام ته وګوره دی ولست دا کیمره دا ستلګو چته کا خپل ولاد دی دم نه تراش وګوره قتل پراته دی لاندې جمعه ته باغ پراته دی صاحب روته بسم الله الرحمن الرحیم زه ټول نو مخ حساب شکریا دا کوم چې بدومره ټیم کې تاسو موږ له ټیم راکو زدا ویل غواړم موږ هغه د دیر نه راغلی وو صحیح ده ابل پرون په دوه بجې باندې موږ راغلی وو او نارې دوه ورځې مو شي زمنګ نه 30000 روپۍ گاڑی والا واغستې او پرون هم په 10000 روپۍ باندې موږ کمرا ونیو نو دا کم انصاف د ښکار نه کې یمو ته دی وای کنه دا دیر نه موږ څټیم راغلی وو شپم خراب کړلې دوه درې شپم خراب کړلې 40000 روپۍ مو لګولې موږ سعودي عرب ته بچی شم څه زما خدا غواښ نه کې دلته خلکو نه راغستې حکم درې ور چم راوستو موږ دا 40000 راغ نه راغستې نو موږ څه وکړو موږ انصاف غواړو موږ دې خلکو دویل غواړو چې موږ دې انصاف ملو شي غټه اعلی چارواکو ته موږ غواړو زمنګ ایم ان ایم پی زمنګ څه شو چې زمنګ دومره په سخت کې زمنګ په کار لشي زمنګ ایم پی ایم ان ته دا خوښ دي چې زمنګ دې راشي زمنګ د سخت حالات دی وګوري شي دا موږ اخر څه وکړو چا ته وځو زمنګ خو اعلی چارواکي ته شي وي تاسو زمنګ په دې سخت وخت کې زمنګ ته پوښتنه کوي نو موږ دې چا نه ته پوښتنه کوو تاسو یو ما تاسو د کوم ځای نه راغلي دا زله بنې نه راغلي ما پرون نه راغلي ما ټوکن سره دیلا ما دې دروازه پورې ما له چټ نه راکړې پیسو والے لداخی کارو کئی ششم کار کے ہر سکے او چیزو بیسی نو ورکے نکی کارو سر جید دلے پرون چوک پرون راگلے یو دار برم درو خوائی ما پرون کس راگلے دا مشر راگلے پرون روز ما توزوی راگلے دے 700 لمبر واقع شوے دے دادے دارے 405 لمبر دے کسو دے اگر ندے شوے نن پاکی بیس دے دے 45 پینتالی سو پینتالی نمہ بدی جیب کی ملا پرون سے دا پرون ہے 4000 روپے خلی 1200 پدے منی او کس کس مخی کی خواہ اداز بالکل منما د پاکستان سیستم او نظام مونږ په یو داسې معاشره کې راغلی وو چې د ظالم خلاف به خبره نه کې د حکومت خلاف به خبره نه کې کوم ځین راغلی سره درګنه راغلی سره درګنه دلته سب سره راغلی دته غوته لگاوله ته راغلی ما نن درې مسلارم او راز دو چې غوته ذلیل کیږي ذلیل کیږي ما روري دې چې چلې چې مونږ پرون راغلی وو چې دری یو کتیا کیتی اړای او پرون راغلی وای ته آباد کې مشپم وکړه څه پیسې هغه مو لګی دي اوس کور ته د تلو پیسې مې سیم نشته دی رور کا څه وي بس دا وایم چې اوس یاله څه دکلی ما پرون سار راغلی او ساوري نه جوړ کړلی ته ساوري دا نګه کړی نه خلک ټول پړې سره باندې نو پردی ملک سي اوس سره څنګه کی څه خلک خپل ملته او په دې کې بیا 15 سلوي ختم نمبر کس یا غنن درې مورز د جدل تک په دې روډ باندې ذلیل کیږي او خوار دی ولار دی دلته کې نو دا نوی نوی چې راځي نو دوی بس کوي چې په مین جټی روډ باندې په جهانگیر آباد کې الحاج پلازې د مخامخ ید خدای ظالمانو دا تاسو څنګه میډیا والے دا تاسو څنګه आवाज چتول والے تاسو نه دی میډیا والے نه دی आवाज چتول والے تاسو دلالان یی تاسو ته پرچی او پیسې سو په جیب کې اچي دی هغه تاسو مدی وی دی دې عوام دی आवाज چتول دی پاره او دی د مسائل دی حل کول دی پاره تاسو نه یی د دې پختون کوم ولی دا پختون کوم ولی ذلیل کیږي پختون کوم ولی په سوال باندې وړ غواړي پختون کوم ولی په سوال باندې روټي غواړي پختون کوم ولی په هر خبرې باندې ذلیل کیږي بیا په دې کې چې ته د ظالم خلاف خبره نه کې د حکمران خلاف خبره نه کې د ایمنین پی ای خلاف خبره نه کې د پاټۍ خلاف خبره نه کې اخر د امنګو بیا دا خپل حکومت چې زمونږ کم دي دا بغواړو د چانه او چا سره به چاته به بیا پریاد کو تاسو یې ورو سر دی دا وای کنه چې دوی د سیستم د سعودي عرب نه خراب ده په دې کې د امارات خلک کم شته په دې کې د بحرین والا خلک کم شته لا ویزټ والا کار روان دی هغه څه پیسې پته نشته چې هر څه معاملې دا هغه کار کیږي او زمونږ کار نه کیږي دا ولی مونږ دا غوتی نه دی مونږ خو هم د لراغلو پرون 11 بجې راغلو مونږ ته چې کینې سار به کار وشي هوټل کې مشپوک ل زر زر روپۍ رانل ته هوټل کې کرای واغستا د روټۍ خرچه دی زنه چې رکشه کې کینو 400 دا غزه پوری والی هغه زنه چې کینو 400 دی زه پوری والی دا به مونږ له شوګ راګي مونږ هم مزدور کار خلک یو دې سو خنۍ چې بس آرام هم د خلکو په شان کې دی په شان نه ټوله کل لو بس هغه مراول لاګي زه سو وته 3500 روپۍ ټیکټ لاګي یو دې ته مې کور نه کی واپس باسن 3000 غلم او 1500 بیگا و 1500 هموس اوس خرچی روپې نشته جوړ کوي او دې ته مو ته کور نه کوي چې څه څه مطلب د دې زه اوس وخت نه مخ باندې 1500 روپې مو ولګې تلې اکتون کو کم لا یو چې شروع دی او کم ریکارډینګونه شروع دی تر زمونږ تر چنل پوری
زوی مکه پختون قوم کې دا همت او دا جرأت او دا غیرت پیدا شو د ایمان چې دای د خپل حقوق ته پوس په دغه طریقې سره کوي. توس ګوره چې دا میډیا والم راځي او دا د تپوس کولو والم راځي او کدا نه راځي. اجازه د نغواړو تر بلې خبرونه پوری په لاله مسپارو. السلام علیکم.